أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الكريم صادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. وبعد، تنزم نمبر بتا محترم ورنو بتيرة سلرم نمبر بتاكي زموج بيان دا قادسية دا جنگ پباركيو او دي زاي ترى رسدلي وو چه دا جنگ پدره مورد چه جنگ شروع سو بيانو توقف او قطع كده ندر لود ترسو دا جنگ پسلرم مورد چې د قادسیه په نامه بلل کېده د فارسیانو د لشکر په میمنه او میسره کې. میمنه و راسته طرف ته ویل کېږي، میسره و چپه طرف ته ویل کېږي. نو لشکر چې بیې ویشي یو کنډک یا فرقه به پر یوه طرف ولاړه وه چې میمنه به ورته ویل کېده، او یو فرقه به پر بل طرف ولاړه وه چې میسره ورته ویل کېده. نو د فارسیانو د لشکر په میمنه او میسره کې شکست ولیدل سو چې قومندانان یې فیروزان او هرمزان و شات تلل. په دغه وخت کې قعقع رضی الله تعالی عنه د فارسیانو د لشکر و قلب ته متوجه سو چې په خپل رستم هم هلته و، ویل پر قلب حمله شدیده کوي، او ده په خپله پر قلب حمله وکړه. قلب هغه مابیني لشکر دی، او نیت یې دی چې رستم ته ځان ورسوي. غواړي چې د فارسیانو په لشکر کې کوڅه جوړه کړي او رستم ته ځان ورسوي. او واقعا هم د مسلمانانو جنګیالیو د قعقع رضی الله تعالی عنه په مشرۍ وکولای سوای چې د فارسیانو په لشکر کې لار او کوڅه جوړه کړي تر څو چې په خپله رستم ته ورورسېده. مګر دلته تر قعقع د مخه د مسلمانانو د پهلوانانو څخه یو نفر چې نوم یې هلال ابن علته یا علقمه و، ورستم ته ورورسېدی او رستم یې مړ کړ. د فارسیانو پاچا رستم ووژل سو. دا خبر په فارسیانو کې نشر سو او په تیښته شروع وسوه. جالینوس چې د فارسیانو لوی قومندان و، او ویلی ده چې د فارسیانو تیښته زموږ د لشکر دپاره هلاک او فنا کېده دي، او د لشکر شاته یوه لو ژوره واله ده چې پر هغه واله یو پل و، او فارسیان تر هغه ولې پر دا پله را اوښتي وه. نو فورا جالینوس د یوې ډلې سره د پلوه طرف ته په ځغستا ورغی، او هلته د پله ساتنه کوي. د فارسیانو ماسوی لشکر پر دغه پله اوړي او تښتي. فارسیان پر دغه پله تیریږي، جالینوس او هغه ډله یې حفاظت کوي. د مسلمانانو لشکر د جالینوس سره په جنگ مشغوله سو. د فارسیانو د لشکر ډېره حصه تر پله واوښته، او هغه کسان چې تر پله نه واوښته د ولې پر لوړ او کښته طرف وتښتېده یا ووژل سوه. وروسته چې جالینوس ولیده چې د لشکر ډېره حصه تر پله تېره سوه، اوس نو لږ نفر پاته دي، نو په خپله جالینوس او ملګري هم پر پله پسې ورواوښتل، ورتېر سوه. د دوی د تېرېدو سره یو ځای فورا زهره ابن حویه رضی الله تعالی عنه چې د مسلمانانو د قومندانانو څخه و پر دغه پله پسې ورتېر سو. د جالینوس تر شا په پسې و چې هغه تېر سو، زهره هم فورا پسې ورواوښتئ. کفارو ته دا موقع او فرصت نه کوي ور چې پل قطع کړي. اوس نو جالینوس د ده څخه تښتي او زهره په پسې دی. هغه ځغلي، دی په پسې دی. جالینوس تښتي، زهره په پسې دی. درې ورځې پرله پسې دا تیښتي او تعقیب د ننه د فارس په مځکه کې دوام درلودی. یو تښتي بل په پسې دی. دا خو معلومه خبره ده چې د قومندانانو او پهلوانانو سره به بهترین او خاصه آسان و، نو خود یو په بل پسې نه سوای ورسېدلی. جالینوس چې خپل مرګ ویني هیڅ نه درېږي، او زهره بیا د ده مرګ دی، نه ځینې راګرځي، په پسې دی. درې ورځې پرله پسې دې تعقیب دوام وکړي، او اخیرا پس د دغه عجیبې تیښتې څخه زهره رضی الله تعالی عنه پسې ورورسېدی او جالینوس یې مړ کړي. اوس نو هلته چې کفار تر پله واوښته
د مسلمانانو د لشکر یو ډله د ضرار ابن الازور رضی الله تعالی عنه په مشری په کوپارو پسې تر پله ورتیر سوه. او پاتې لشکر قعقاع رضی الله تعالی عنه بیرته منظم او ترتیباوه. خو دغه ډلې د ضرار ابن الازور رضی الله تعالی عنه په مشری وکولای سوای چې د فارس په هغه تښتېدلو قومندانانو پسې ور ورسېږي، کوم چې د فارس یا د فارسیانو هغه لوی بیرغ ورسره و. درکیش کابیان چې د مخمو بیان درته کړی دی چې 12 متره اوږدوالی او 8 متره ارتفاع لوړوالی و، او د پړانګانو د پوستو څخه جوړ سوی و. نو ضرار ابن الازور رضی الله تعالی عنه وکولای سوای چې د فارسیانو دغه عظیم بیرغ ته سقوط ورکړي او په غنیمت یې ځینې واخلي. نو د فارسیانو هغه لوی بیرغ ولویدی او فارسیان سره وپاشل سول، او د فارس په مځکه کې شاوخوا وتښتېدل. د فارسیانو په دغه لوی شکست او د مسلمانانو په دغه لوی نصر او بری معرکه القادسیه پای ته ورسېدل. سعد ابن ابي الوقاص رضی الله تعالی عنه فورا زیری کوونکی و حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه تور ولیږي. اوس نو هلته په مدینه منوره کې عمر رضی الله تعالی عنه به هره ورځ د عراق پر عمومي او لولار د عراق و طرف ته راوتی. د سهار څخه تر ماپښین پورې به د خبر راوړونکي یا پوسته رسان انتظار کاوه او خبرونه ورته راتله چې جنگ ډیر شدید روان دی. او په دغه ورځ یې دا امید و چې جنگ به پای او نتیجې ته رسېدلی وي. نو یې نور هم انتظار کاوه، ماپښین نه ولاړی، نور هم په انتظار ولاړ دی. اوس نو دغه زیری کوونکی چې بیا سعد رضی الله تعالی عنه رالیږلی دی، پخپل عمر رضی الله تعالی عنه پرنګ نه پیژني، نه دی لیدلی. او عمر رضی الله تعالی عنه راوتلی دی تر شار د باندې انتظار کوي چې زیری کوونکی راورسېدی. او تر عمر رضی الله تعالی عنه تیر سو. عمر رضی الله تعالی عنه پوسو چې دا سړی د عراق د طرف راغی، خو هغه سړی یې نه پیژني، روان دی خپل لار پسې پوره کوي. عمر رضی الله تعالی عنه تر شا پسې ځغلي او ورغږ یې کړه، سړیه د کومه ځایه راځې؟ هغه ویل د عراقه. ویل څه خبر دې راوړی دی؟ هغه ویل فتحه. عمر رضی الله تعالی عنه ویل الحمد لله. مگر سړی سپور دی او د مدینې منورې پر طرف تیز روان دی. عمر رضی الله تعالی عنه تر شا پسې ځغلي او پوښتنې ځینې کوي. کم وخت چې مدینې منورې ته ورسېدل او ښار ته داخل سوه، خلق و عمر رضی الله تعالی عنه ته سلام ور اچوي، وایي السلام علیک یا امیر المؤمنین. زیری کوونکی وشرمېدی، ولې دی سپور او تیز روان دی؟ امیر المؤمنین تر شا پسې ځغلي. نو یې عمر رضی الله تعالی عنه ته وویل الله دې در باندې ورحمېږي، خو زه به دې خبر کړی وای، راته ویلي به دې وای چې زه امیر یم. عمر رضي الله تعالى عنه ورتول لا بأس عليك يا أخي، يعني إيه ورورة برتامة لا متان نست. أو عمر رضي الله تعالى عنه د قادسية ببطحة دير زياد خوشالسو، يو خدا جنگ د مسلمانانو ده هغ لوي لوي جنگو سخدي، أو بل پداغ كاميابي د طول فارس د نيولو د پار دروازة خلاصسو. اسنو برت عراق تزو. هغه فارسیان چې د قادسیه په جنگ کې وتښتېده په بابل کې سره یو ځای سوه. بابل د یو ښار نوم دی چې د دغو فارسیانو مشر او قومندان فیروزان و، او د مسلمانانو د مقدمې قومندان زهره ابن الحویه پسې ور ورسېدی. او د دوی سره یې جنگ شروع کړي، خو فارسیانو ته د یو ساعت په جریان کې شکست ورکړي، حتی یو ساعت یې هم نه کوي پوره چې بابل فتح سو. پخپله پیروزان و نهاون ته وتښتېدی، او هغه مات سوی لشکر چې ورسره و ځینې یې کوفې ته ولاړه. کوفې بېله کوفې څخه بل ښار دی، او ځینې یې نهاون ته ولاړه. زهره رضی الله تعالی عنه اول د کوفې و طرف ته پسې ولاړی، هلته یې جنګ ورسره وکړي، هغو ته شکست ورکړي او قومندان یې ووژل سو. اوس نو کوفی هم پتح سو، او ټوله تښتېدلي پارسیان په نهاوند کې سره یو ځای سوه. اوس زهره ابن حویه رضی الله تعالی عنه د سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه د رارسېدلو انتظار کاوه، څو سعد رضی الله تعالی عنه د پاته لشکر سره راورسېدی. سعد، زهره، قعقاع
او نور د اسلام قومندانان رضي الله تعالى عنهم اجمعين سره یو ځای سو ول اوس د مدائن و ترپته چې د فرس پایتخت دی لار اسانه ده د اوس د پاره نه هاون پریږدي کمو د فارس پایتخت ونیوي هغه مهم دی که پایتخت سقوط وکي د فرس ټوله مملکت ریږدي نو د ټولو قومندانانو اتفاق وسو چې پر پایتخت به ورځو اوس پارسیان په نهاوند کې سره جمع کیږي مگر مسلمانانو د مدائن چې پایتخت دی نت وکي فارسیان چې د مسلمانانو په دغه فیصله خبر سوه ډېر وارخطا سوه که څه هم هغه قواوې چې په پایتخت کې موجودې وې قوي او ډېرې وې مگر بیا هم په هغه اندازه نه وې چې په نهاوند کې موجودې وې نو خود فارسیان وارخطا سوه چې مسلمانانو نهاوند پرېښاوه او پر پایتخت وروان سوه خیر مسلمانان و مدائن ته ورورسېده اوس نو مدائن داسې یو ښار دی چې شرقي طرف ته هم واله ده او غربي طرف ته هم واله ده یعنی د ښار په مابین کې هم واله تېره سوې ده چې د ښار شرق او غرب سره جلا کوي او مسلمانان د غرب د طرفه راروان دي او د کسرا قصر د ښار په شرقي طرف کې واقع دی چې بیت الابیض او ایوان کسرا ورته ویل کېده اوس چې مسلمانان د مدائن د ښار و اطرافو ته راورسېدل د هغه ځای څخه بیت الابیض ویني د لرې معلومېږي درار ابن الازور رضی الله تعالی عنه نارې کړه الله اکبر دا د کسرا سپین کور دی دا هغه ځای دی چې الله یې د فتحې وعده کړې وه او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم صادق دی مسلمانانو د ده سره یو ځای تکبیر ووایه د درار رضی الله تعالی عنه په دغه خبره کې و هغه حدیث شریف ته اشاره وه چې امام مسلم یې په صحیح مسلم کې د جابر رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل د مسلمانانو یوه کوچنۍ ډله به بیت الابیض د کسرا کور فتح کوي نو د هغې وعدې وخت اوس راورسېدی او مسلمانان ډېر خوشحاله وه چې دا فتح به د دوی په لاسو کېږي او نبوي وعده به پای ته رسېږي ورونو د مدائن محاصره مدائن چې پایتخت د فارس دی د مدائن محاصره د هجرت په 15 کال کې د ذلحجې په میاشت کې شروع سوه سعد رضی الله تعالی عنه د مدائن شاوخوا کلو ته لشکرې ولېږلې او هغه کلي بې له جنګه فتحه کېده دغه اطرافي خلقو به ویل چې زموږ سره د جنګي خلقو معامله مه کوئ اصلا زموږ کسرا نه دی خوښ خو هغه موږ پر بعضې کارو مجبرو کولو نو سعد رضی الله تعالی عنه و حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته حال ولېږي مشوره ورسره کوي چې دغه خلق خو د کسرا سره دي او وایي د کسرا څخه م بد راځي څه ورسره وکړم عمر رضی الله تعالی عنه د اصحاب کرامو مشران سره راټول کړه مشوره ورسره کوي چې دغه خلق مشر او قومندان نه لري جنگ نه کوي آیا د جنگي عسکرو معامله ورسره وکو او که د صلح غوښتونکو خلقو معامله ورسره وکو د اصحاب کرامو مشوره دا سوه چې د اهل ذمه معامله دي ورسره وسي یعنی جزیه دي ځینې اخیستل کیږي صلح دي ورسره وسي نو عمر رضی الله تعالی عنه هم وسعد ته ولیکل چې جزیه ځینې واخله د اهل ذمه معامله ورسره وکړه دا خبر شاوخوا په ټوله منطقه او کلو کې نشر سو او ټول را روان دي چې زیات تحویلوي جنگ نه غواړي نو د مدائن شاوخوا منطقه ټوله فتح سوه بې له مدائن څخه یو ښار پاته دی نور ټوله د مسلمانانو ته تسلیم او تابع سوه یزدجرد کسرا چې ولیده چې د اطرافو او شاوخوا خلق ټوله د ده څخه واوښته د ده کومک نه کوي نو یې د مدائن غربي طرف پرېښاوه او د مدائن و شرقي طرف ته ټول خلق او لشکر نقل سوه تر ولې واوښته او د ښار څخه یې ټوله کښتۍ ټولې کړې حتی یوه کوچنۍ کښتۍ یې لا د ښار په غربي طرف کې نه پرېښول ټوله و شرقي طرف ته ورسره یوړې دا په دې خاطر چې مسلمانان د اوښتلو دپاره هیڅ وسیله ونه لري یزدجرد په مدائن شرقي کې خپل قصر ته ولاړې او د ولې پر شرقي طرف یې ډېره شدیده او قوي پیره ودرول که فرضاً مسلمانان د اوښتلو دپاره یوه لار جوړول هغه قوه به منع کوي مسلمانان د مدائن غربي طرف ته ورداخل سوه په ښار کې موجود شیان یې په غنیمت واخیسته په ښار کې هیڅ څوک نسته ښار خالي دی
د شهر ټول خلق شرقي طرف ته تللي دي. اوس د مسلمانانو سره داسې شی نسته چې د هغه په واسطه تر دغه ولې ور واوړي، نه کښتۍ سته نه نور اسباب. او واله ډېره لو واله ده، مسلمانان نسي تر اوښتلی. اوس نو مسلمانان په داسې ځای پسې ګرځي چې هلته اوبه نسبتا لږ وي او دوی تر هغه ځای ور واوړي. نو د هغه اطرافي خلقو څخه چې پر جزیه صلح ورسره سوې وه یوه نفر ورته وویل چې هلته لرې په واله کې یو ځای سته چې اوبه یې نسبت و دغه نورې ولې ته لږ دي، ګودر غوندې ځای دی. نو که ستاسې اسان او بازي کولای سي په هغه منطقه کې شاید هغه هم په تکلیف ور واوړي. سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه وعاصم ابن عمر التميمي رضي الله تعالى عنه تأمر وكي تتبع دغه بارك معلومات وكي. عاصم رضي الله تعالى عنه وش بيتنا فرد بني تميم ورسر رهيك له او دغه قدر توارغ له چه ده مداين سخه يو سل لري و رشته هم حل ته يو ذاي ولي دي چه نسبتا اوبه يلش دي سره نسي تر پر وطلعي مگر آس په او بازی په تکلیف پکښې تېرېدای سي، یعنې و نورې ولې ته یې نسبتا اوبه لږ وې. ملګرو ته وویل څه وایاست؟ هغو وویل په ګډېږو، کار د قربانۍ دی، یا به تېرېږي یا به غرقېږي. نو عاصم رضی الله تعالی عنه د مخه سو او شپېته نفره په پسې سوه، څو په ډېر تکلیف هغه بلې غاړې ته واوښته. فرس بارخطا سوه چې د مسلمانانو یوه ډله تر ولې را واوښته، نو یې د دغه شپېتو نفرو د جنګ دپاره لشکر راولېږئ. سعد رضی الله تعالی عنه یو خو پر هغه شپېتو نفرو بیریږي چې د فارسیانو سره په جنګ کې شکست ونه خوري، او بل دی غواړي چې یو لار پیدا کړي چې لشکر هم ور واړوي. مګر هغه شپېته نفره نه پل جوړولی سي نه بله لار. سعد رضی الله تعالی عنه امر وکړي چې فورا دې ټوله لشکر د هغه ګودر و طرف ته حرکت وکړي. اوس د ګودر سره ودرېدی، نه پوهېږي چې څه وکړي. پوره لشکر و اوبو ته ور واچوي، د غرقېدو خطر ورسره دی، مګر دا موقع بیا هر وخت نه پیدا کېږي. ولې اوس هلته د رود پر هغه بله غاړه د ساتنې نفر لري، که دوی ور اوړي فارسیان حمله نسي پر کولی، او که دوی پسې ور وانه وړي د هغه شپېتو نفرو د هلاک خطر سته، شاید هغه ټول ووژل سي او دغه موقع هم مسلمانان د لاسه ورکړي. نو د هغه ورسره ملګرو سره مشوره وکړه، هغو هم د تېرېدو مشوره ورکړه. اوس نو هغه پهلوانان او جنګي قهرمانان چې ښه اصل اسان ورسره دي ممکن تیر سي، مګر هغه کسان چې آس نه لري او یا بیکاره اسان ورسره دي هغه څنګه واوړي؟ بیا هم د ټولو موجوده صحابه کرامو نظر دا و چې باید ور واوړو. نو د اوښتلو امر وسو، او اوس پوره کامل لشکر تر دغه رود یا لوی ولې په اوبازي اوړي. دا د مسلمانانو جرأت او جهاد و. موږ په کښتیو او اوګوټو کې بیریږو، په تیاره او موټرو کې بیریږو، مګر د هغو مسلمانانو ټول لشکر اسان، خوراکي مواد، اسلحه ټول ورسره دي، باید واوړي. خلق اوبو ته ور ولویده او اوبازي کوي. دلته نو سعد رضی الله تعالی عنه په دعا شروع وکړه، دعا کوي وایي: حسبنا الله ونعم الوکیل، والله لينصرن الله وليه، وليظهرن دينه، وليهزمن عدوه، إن لم يكن في الجيش بغي أو ذنوب تغلب الحسنات. يعني فوالله الله عز وجل دخبل دوست كومكوي أو خبل دنشكارا أو ظاهروي أو خبل دشمن ما تويش كسبركوي، فجي شرط چپا إسلامي لشكر كي سركشنوي او یادونه گناهونه نوی چې پر نیکویو غالبه کیږي او زیاتیږي. نو ورونو، هر اسلامي لشکر چې پر سمه لار روان وي سرکشي او گناهونه نوی پکښې خامخا کامیابه کیږي. او سعد رضی الله تعالی عنه امر وکړي چې هر دوه نفره به سره ملګري وي، که یوه ته یو څه ور پېښه سوه هغه بل به کومک کوي. سلمان فارسي د سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنهما ملګری و، د هغه سره اوښتي. سلمان رضی الله تعالی عنه د سعد پر مخ بیره او ورختایی لیدل، او هغه هم په دې خاطر و چې د مسلمانانو څخه یو څوک غرق نسی. پوره لشکر یې و دریاب ته ور واچاوه. نو سلمان و سعد رضی الله تعالی عنهما ته وویل: دغه نوی دین اسلام
دغه نوی دینی اسلام ته دریابونه ذلیل او تابع سوه، لکه څرنګه چې وچه ورته تابع سوه. مگر قسم می دی په هغه ذات وي چې د سلمان د نفس اختیار د هغه په قدرت کې دی، د دغه دریاب څخه به دغسې ډلې وځي لکه دغه اوس چې دغه ډلې ورداخلیږي، هیڅوک به نه ځینې هلاکیږي. سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه داسې دعا کوي لکه و الله جل جلاله ته چې قسم ورکوي چې دا کار باید وسي. واقعا هم د ټول لشکر څخه نه څوک غرق سو او نه څوک ورک سو. ټول لشکر تر رود واوښتئ، فقط یو نفر ولویدی، اوبو کش کوي، آس یې وښویدی، قریبه وه چې غرق سي. خو قعقاع رضی الله تعالی عنه هغه ته ور وګرځېدی، په اوبازي ورغلی، هغه یې خلاص کړي، نو ټول لشکر صحیح سالم پاتې سو. او دغه ورځ یې د یوم الجراثیم په نامه وبلل. په عربي کې جرثومه هغه ته ویل کېږي چې خاورې یا خټې سره یو ځای سي. نو د دغه لشکر د اوښتلو په وخت کې که به د مسلمانانو څخه یو نفر ستړی سو او د لویدلو په حالت کې به سو، یا بیا آس غزارېدی، په دغه اوبو کې به د خاورو څخه یو وچ ځای ورته پیدا سو، پر هغه ځای به ودرېدی، اوسا به سو، او بیا به نوره لار پسې پوره کول، چې دا یو کرامت دی چې په دغه ورځ ښکاره سو. کم وخت چې یزدجر ته دا خبر ورسېدی چې مسلمانان راواوښته، ویل څنګه راواوښته؟ نه کښتۍ لري، نه نور وسایل، څنګه راواوښته؟ ویل په اوبازي راواوښته. ویل څنګه؟ پوره لشکر په اوبازي راوړي، تښتئ تښتئ. نو ټول فارسیان وتښتېده، مداین پایتخت یې پرېښاوه. په خپله یزدجر چې زوی او اهل یې ورسره وه، د حلوان و ښار ته وتښتېدی چې د عراق په شرقي آخري حصو کې دی. د مسلمانانو د لشکر څخه اوله ټولۍ چې مداین ته داخله سوه، د قعقاع رضی الله تعالی عنه ټولۍ وه چې د خراسا ټولۍ ورته ویل کېده. دوهمه ټولۍ د عاصم ابن عمر التمیمی رضی الله تعالی عنه ټولۍ وه چې د احوال ټولۍ ورته ویل کېده. نورې ټولیانې یو په بل پسې مداین ته داخلیږي. مداین د فارسیانو پایتخت بې له جنګه فتح سو. دا کرامت دی چې د فارس، هغه فارس چې د مځکې پر مخ اول لوی قدرت و، پایتخت یې بې له جنګه فتح کېږي. د الله جل جلاله و فضل ته وګوري چې پر خپلو پاکو بندګانو یې لري. سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه و مداین ته فاتح ورننوتی، او فارسیان خو هم په ډېر تلوار د مداین څخه وتلي وه. بعضې لږ شیان یې ورسره اخیستي وه، نور ټول شیان پر خپل ځای پاته وه. سعد رضی الله تعالی عنه مداین ته ورننوتی، څو د کسرا و قصر ته، ایوان کسرا بیت الابیت ته ورورسېدی. امر یې وکړ چې بیت الابیت په مسجد بدل کړي، دا دي د مسلمانانو دپاره د لمانځه ځای وي. نو مسلمانانو د کسرا په قصر کې لمونځ کاوه. سعد رضی الله تعالی عنه چې قصر ته ورننوتی، د دې قصر و فخامت شایست سرو او سپینو زرو څخه په تعجب کې سو. داسې نعمتونه تفریحي ځایونه موجود وه چې سترګو یې مثل نه دی لیدلی. د کسرا د مځکې پر مخ تر پاچاهانو لوی پاچا د هغه قصر دی. سعد رضی الله تعالی عنه ورننوتی، او د سورة الدخان 15 نمبر او نور آیاتونه یې ویل چې الله عز وجل فرمایي: کم ترکو من جنات وعیون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين. يعني تونا دير باغونا دو ابوچيني كشتونا شايستا او عمدا زايونا نعمتونا دو هوساي او آرام سامان چپاغ نعمتوكي خوشالة خندوروا دوی پریشوا. دغه رنګه موږ مکذبین درواغجنان هلاکوو، او دغه شیان مو بل قوم ته په میراث ورکړه. نو سعد رضی الله تعالی عنه دغه آیاتونه ویل، او بیت الابیاس ته ورننوتی. د مداین ښار د هجرت د 15 کال په آخري وختو کې فتح سو، او د جمعې اول لمونځ چې په مداین کې ادا سو د هجرت د 16 کال د سفر میاشت وه.
سعد رضي الله تعالى عنه غنیمتونه سره راټول کړه او په هغه تښتیدلو خلقو پسې یې نفر ولېږل او ویې کولای سوای چې د هغو څخه ډېر نفر بندیان ونیسي او ونیول. سعد رضي الله تعالى عنه پر لشکر غنیمتونه وویشل. د غنیمتو ویش خو در معلوم دی چې څلور حصې یې و دغه لشکر ته ورکول کېږي دا چې جنګ یې کړی او د غنیمتو پنځمه حصه د مسلمانانو بیت المال ته ورکول کېږي. نو د غنیمتو څلور حصې و لشکر ته ور وویشل سوې. د لشکر د هر فرد سره پوره سرمایه جمعه سوه او خمس یا پنځمه حصه یې و حضرت عمر فاروق رضی الله تعالى عنه ته ور ولېږل. عمر رضي الله تعالى عنه چې دا خمس ولیدی ډېر زیات مال او ثروت و تر اندازې زیات مالونه و دونه مالونه چې د انسان په عقل کې نقشې وځي د کسرا د قصر مالونه دي. نو عمر رضي الله تعالى عنه وویل ان قوما ادوا هذا لذوي الامانه یعنی هغه قوم چې دا مالونه و بیت المال ته تسلیموي خیانت نه پکښې کوي هغه امین قوم دی. یعنی دا لشکر چې دا ټوله مالونه بیت المال ته راولېږل نو دوی امانتکاره او امین قوم دی. علي رضي الله تعالى عنه ورته وویل انك عففت فعفت الرعيه یعنی ته پاک امین یې نو رعیت دې هم پاک او امینان دي. ورونو دا عمومي قانون او قاعده ده که حاکم پاک او امانتکاره و رعیت یې هم پاک او امانتکاره وي مګر که حاکم غل حرام خوره و رعیت یې هم هغه شی وي. نو علي رضي الله تعالى عنه وویل انك عففت فعفت الرعيه. سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه د غنیمتو په جمله کې که به یو ډېر عجب شی و هغه به جلا کوي چې عمر رضي الله تعالى عنه ته یې ور ولېږي ولې دی پوهېدی چې مسلمانان په خوشحاله کېږي. نو یو د هغه عجبو شیانو څخه چې لشکر و اهل مدینې ته ور پرېښاوه یوه وریښمینه غالۍ وه چې قطف یې ورته وایه چې دا د کسرا فرش و. دغه غالۍ یوه ټوټه شپېته په شپېته متره کې وه چې درې زره او شپږ سوه مربع متره ځینې جوړېږي چې زموږ د اوسني کورو لس کوره ځینې جوړېږي. اوس نو د دغه قالینې و اوصافو ته وګورئ. مؤرخین وایي کم وخت چې سعد رضی الله تعالی عنه غنیمتونه وویشل په هغو کې د کسرا کالی ګیڼه توره او داسې نور شیان هم وه. پس له هغه څخه چې و خلقو ته غنیمتونه ور وویشل سوه خمس ځینې وویستل سو نو قطف پاته سو او هغه نه ویشل کېدی دا غالۍ پاته سوه. نو سعد رضی الله تعالی عنه مسلمانانو ته وویل چې الله عز وجل ستاسې لاسونه در ډک کړه یعنی اوس نو تاسې ټوله غنیان سواست ایا اوس کولای سئ چې په خپله خوښي په دغه قطف یا غالۍ کې تر هغه خپلو څلورو حصو تېر سئ او عمر رضی الله تعالی عنه ته ور ولېږو او څرنګه چې هغه غواړي هغسې تصرف پکښې وکړي ولې موږ یې ویشلی هم نه سو موږ په زرو لشکر یو او دا یوه غالۍ ده. نو یې موږ و اهل مدینې ته یعنی فقط و هغو کسانو ته چې په مدینه منوره کې پاته دي هدیه وبولو نه و ټولو مسلمانانو ته. هغو وویل هو دا دې ښه خبره وکړه. نو یې دغه غالۍ چې یوه ټوټه او شپېته په شپېته کې وه او د وریښمو څخه جوړه سوې وه د سرو او سپینو زرو نقشونه پکښې وه. نقشونه یې هم په دې ډول وه کورونه ولې باغچې ګلان چمن لکه په باغ کې چې ناست یې او دغه غالۍ به کسرا په ژمي کې مستعملول. کم وخت چې په ګلان او زراعت نه و نو بیا دغه غالۍ اواره کړه لکه په باغ کې چې ناست وي او که بیا د شراب چښلو اراده وکړه هم بیا پر دغه غالۍ چښل. مقصد دا چې غالۍ په داسې شکل جوړه سوې وه چې ناست سړي به دا فکر کاوه چې زه د ګلانو په باغچه کې ناست یم. کم وخت چې دا غالۍ او غنیمتونه و عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته راورسېدل نو یې خلق راټول کړه. د الله عز وجل حمد ثنا صفت یې ووایه او د دغه غالۍ په باره کې مشوره ورسره وکړه چې څه پوه وکړو. بعضې کسان وایي دا یې ستا موږ یې و تا ته په هدیه کې درکوو. ځینې بیا وایي څرنګه چې ستا خوښه وي هغسې تصرف پکښې وکړه. ځینې وایي نوره مشوره به هم وکړو. ډېر لوی غنیمت دی ټوله سره او سپین زر دي. خلق په دغه مشوره او فکر کې وه چې علي رضی الله تعالی عنه ولاړ سو ویل ولې خپل علم جهل ګرځوې
ولی خپل یقین په ګمان بدلوي د دنیا څخه هیڅ شی نه دی ستا بیل هغه څخه چې ور دي کوي او لاړی یا دې واغوستی زوړ سو یا دې وخوړی فنا دي کوي. عمر رضی الله تعالی عنه وویل صدقت. نو عمر رضی الله تعالی عنه ور ولاړ سو د هغه غالی په پرې کولو شروع وکړه ټوټې ټوټې کړه او اهل مدینې ته ورتقسیم کړه. هغه چې په مدینه منوره کې موجود و پر هغو یې تقسیم کړه او په مدینه منوره کې لږ نفر پاته و نور ټوله په جهاد او فتوحاتو کې وه. وعلي رضي الله تعالى عنه ته یوه ټوټه ور ورسېده چې هغه یې په شل زره خرڅه کړه او د هغه ښو ټوټو څخه هم نه وه. اوس نو ورته وګورئ په دغه فتح د کفار څخه واخیستل او د غنیمتو په جمله کې د کسرا دوه وښې هم راغلي وه. کسرا د سرو زرو وښې په لاسه ول او هغه اوس په دغه غنیمتو کې راوړه سوې وه. اوس چې خلک سره راټول دي او وښې یې راپورته کړه عمر رضي الله تعالى عنه وویل چې څوک ولاړ نه سي یعنی څوک دې نه ځي اول سراقه کراولی هغه سر چې د هجرت په ورځ په رسول صلی الله علیه و آله وسلم پسې و چې ویدې سي او د قریشو انعام واخلي. سراقه یې راوستی. عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویل دا ورشي په لاس کړه. هغه هم په لاسو واغوستل ویل لاسونه پورته لوړ ونیسه. هغه هم لاسونه لوړ ونیول ویل اوس نو د مسلمانانو په مابین کې تیر سه چې ودې ویني. سراقه هم لاسونه لوړ نیولی دي او د مسلمانانو په مابین کې تیریږي. عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویل ورته ووایه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هجرت په ورځ او وژلو ادرلود او د آس څخه څو واره ولوېدې او بیا تا امان وغوښتی او امان یې هم درکړي. په هغه ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څه درته وویل؟ سراقه وویل نبی الله صلى الله عليه وآله وسلم زمجن به ما تقول كيف أنت يا سراقة وفي يديك سواري كسرى. يعني تس إحساس بكوي يا سراقة تستا فلاسوك دا كسرى وشوي أو زبا تعجب كسم ما ويل كسرى نو شيروان توك أو سمق سددي. رسول صلى الله عليه وآله وسلم وفرمال هو كسرى. سراقة ويل نو زبا تعجب كسم چدفت مسخبه او د کسرا د وشویو زیری راکوي. د رسول صلی الله علیه و آله وسلم دغه اعتماد باور او توکل ته پر الله جل جلاله وګوري او د الله جل جلاله پر وعده یقین و ان الله لا يميعاد. اوس بیرته راغته ته هلته په عراق کې سأل عنه امر وکړي چې لشکر د مسلمانانو ښځې ټوله دې مدائن ته راوستل سي او اوس د حیره پر ځای مدائن د مسلمانانو د پاره مرکز او د حکم ځای وګرځېدی. اوس نو په عراق کې د مسلمانانو پایتخت مدائن دی. هغه فارسیان چې د مدائن څخه تښتېدلي وه په جلولا کې سره یو ځای سوه چې د جلولا ښار د مدائن په شمال کې واقع دی او د نهر دجله پر شرقي طرف دی. دا خبر چې وسعد رضی الله تعالی عنه ته ورسېدی فورا یې خپل وراره هاشم ابن عتبه ابن ابي وقاص د هغو پر طرف د لشکر سره ور ولېږي. د هاشم د لشکر د مقدمې قومندان قعقاع ابن عمر التميمي رضی الله تعالی عنه او فارسیانو د ځان مشر او قومندان مهران وټاکي. نو قعقاع د نور لشکر سره د جلولا و طرف ته رهي سو او هغه ځای د هجرت په شپاړسم کال کې د سفرې په میاشت کې محاصره کړي او دې محاصرې اتیا ورځې دوام وکړي ځکه د ورتګ لار نه وه. اول خو د جلولا پر شاوخوا ټوله خندق و او بیا یې د خندق پر شاوخوا تیرې کنجداره اوسپونې ګلمیخۍ پاشلې وې چې دا د هغه وخت مینونه وه. که آس پر وخیجي یا دغه تیره میخ یې په پښه ننوځي بیا نو نسي تلای. نو دغه ماینونه یې په ټولو لارو پاشلي وه. فقط یو څه لارې یې پرې ایښې وې چې هغه هم فارسیانو ته ورمعلومې وې. دوی پر هغه لار وتلی سوای ډېرې تنګې او کوچنۍ لارې وې. مسلمانان نه سوای ورتېرېدلی. نو ځکه محاصرې اتیا ورځې دوام وکړي او په دغه موده کې به فارسیان راوتل یوه شدیده حمله به یې وکړه او بیرته به پر هغه خپلو لارو ولاړ. خبره ډېره اوږده سوه. قعقاع رضی الله تعالی عنه د ځان سره یوه فیصله وکړه. هغه دا چې کم وخت فارسیانو حمله کول دوی لا پر هغه خپلو لارو وه.
قعقاع رضي الله تعالى عنه حمله بروك هو غرزه قعقاع ولا رو پپسید فارسان چې وی غرزوی مگر نس وای کولای مسلمانان تر هوغو پپسیو تو تر خندق ورتیرس او دوی سره او د دوی سره یو ځای جلولات ورننه وته په دغه ورځ د سهار څخه جنگ شروع تر شپې پورې او په شپه کې هم داسې جنگ وسو لکه د لیلۃ الحریر هغه د ستمیش په او ډیر زیات فارسیان ووژل شول او قعقاع رضی الله تعالی عنه وکولای سوای چې د دوی سره یو ځای د ښار په کلاوو ورننه وته کم وخت چې فارسیان ولیده چې مسلمانان د ښار و کلاو ته ننوتل په تیښته یې شروع وکړه جلولا هم فتح سوه چې دا هم د مسلمانانو دپاره ډیر لوی بری و اوس یې ازدجرد کسرا په حلوان کې دی چې و جلولا ته نږدې او په شرقي طرف کې واقع دی کم وخت چې دا خبر ودی چې مسلمانانو جلولا فاکی یې پرېښل نور هم د پر طرف مخ ته پسې وتښتېدی څو ری ته ورسېدی قعقاع رضی الله تعالی عنه چې په دې خبر سو چې ازدجرد حلوان پرېښاوه قعقاع د حلوان پر طرف ورهي سو او حلوان یې هم فتح کړي اوس قعقاع په ازدجرد پسې دی ورونو دغه ټول فتوحات ډېرې لوی منطقې په ډېره چابو کې او په لږ وخت کې وسوه او دغه منطقې چې اوس د قادسیې د ورځې څخه فتح کېږي د هغه منطقو سره برابرې دي چې تر قادسیې د مخه په عراق کې فتح سوي وې هغه ټول فتوحات چې د خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه په وختو کې او یا تر هغه وروسته د مثنى ابن الحارثه او ابو عبید رضی الله تعالی عنهما په وختو کې وسوه دغه اوسني فتوحات د هغو سره برابر و نو په دغه لږ وخت کې د دغه او کوچني په واسطه دونه ډېر فتوحات په وجود راغله چې په عراق کې د هغه پخوانیو فتوحاتو سره برابر و لشکر هم ډېر کوچنی لشکر دی چې د دغه فتوحاتو سبب یو خو د مسلمانانو همت او بل هغه بیره وه چې د فارسیانو په زړو ننوتلې وه اوس چې مسلمانان دغه منطقې ته ورسېده او نور هم غواړي چې مخ ته ولاړ سي عمر رضی الله تعالی عنه پر مسلمانانو وبېرېدی ولې چې د مسلمانانو دغه کوچنی لشکر د فرس په مځکه کې مخ ته ځي او ټوله فارس فتحه کوي خو د شهادت په ساتنه نه لري مون فارسیان د طرفه پر راوګرځي او دغه کوچنی لشکر او دغه کوچنی لشکر محاصره او ختم کی نو عمر رضی الله تعالی عنه امر وکي چې نور مخ ته مځي فتوحات ودروي د شرق پر طرف پر یزدجرد پسې نور مورځي فقط د دغه فتح سوو منطقو شمال او جنوب پسې پوره کړي وبس عمر رضی الله تعالی عنه پر مسلمانانو وبېرېدی ځکه ډېر زیات فتوحات وسوه ډېره پراخه مځکه په لږ وخت کې فتح سوه نور نو د شرق پر طرف مخ ته تلل د عمر رضی الله تعالی عنه په امر ودرېده او د فتح سوو منطقو شمال او جنوب ته متوجه سوه دلته د فارسیانو او فارسی عربو او رومیانو ولو مجموعه په عراق د تکریت منطقه کې سره یو ځای سوه تکریت د بغداد په شمال کې د نهر دجله پر غاړه واقع دی سعد رضی الله تعالی عنه ته چې دا خبر ورسېدی عبدالله ابن معتم رضی الله تعالی عنه یې د یو لشکر سره ورولېږي تکریت یې څلوېښت ورځې محاصره کړي عبدالله رضی الله تعالی عنه چې ولیده چې خبره اوږدېږي نو یې د هغه عربو سره ارتباط ونیوی چې په تکریت کې وه ویل تاسې عرب یاست تاسې ولې د روم او فارسیانو سره یاست که کامیابی او غنیمتونه غواړي باید د فاتح او قوي او قوي لشکر ملګری سي چې موږ یو مسلمان کسرا ولاړی پس د ننه بیا کسرا نسته پایده نسته او د روم واری هم ولاړ دی راسی زموږ ملګری سي په عربو کې هم تمع پیدا سوه ویل هو ښه دی موږ ستاسې سره یو او نور هم عبدالله ابن معتم رضی الله تعالی عنه بدلېږي مسلمان که مسلمان سواست په غنیمت کې لوحې صدر کوو او نور امتیازات هم لري عرب هم قانع سوه او اسلام یې قبول کړي نو عبدالله ابن معتم رضی الله تعالی عنه د حملې ورځ معلومه کړه ویل په پلانۍ ورځ زه حمله کوم او تاسې هلته د داخله څخه پر رومیانو او فارسیانو حمله وکړئ که مو زما تکبیر واورېدی تاسې هم تکبیر ووایاست او حمله شروع کړئ اوس نو په هغه معلومه سوې ورځ
ابن معتم رضي الله تعالى عنه حمله وكره او تكبير وايه هل تپکلاکی د نن هغه مسلمان عربو تکبیرونه ویل فارسان او رومیان وارخطاس و چې د نن پکلاکی تکبیرونه ویل کیږي جنگ شروع شو ډیر فارسان او رومیان ووجل سو او تکرید هم فتح سو دا خبر و هغه شاو خوا شارو ته ورسېدی لکه د نینوا شار د موصل شار او داسې نور چې تکرید فتح سو نو د هغو شارو خلق هم بېله جنګه تسلیم سوه اوس په ټوله فارس کې بېله مقمته فتحات روان دي هلته په مدینه منوره کې فاروق رضی الله تعالی عنه ته د مداین څخه ځینې د مسلمانانو ډلې او ځینې مسلمان پهلوانان او قومندانان راتلل عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د دوی په مخانو او بدنو کې تغیر ولیدی ډنګریږي رنگ تغیر کی دریج عمر رضی الله عنه د مرض سره دی چې عمرز پکښې پیدا نسی ولی هلته د فارس داسې هواوه چې عربو عادت نور سره درلود نو عمر رضی الله تعالی عنه و سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه ته ولیکه چې سلمان فارسی ولی تاسې عمر رضی الله تعالی عنه ولی دغه دوه نفره اختیاروي سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه د فارس په مځکه پدی حذیفه رضی الله تعالی عنه د عربو په طبیعت پوهېدی ویل دغه دوه نفره ولیږه چې په عراق کې داسې مځکه اختیار کړي چې بحري او بري هوا ولري یعنی داسې مځکه چې په وچه کې وي او و نهر ته نږدې وي او هوا یې د وچې هوا ده او بل زما او د هغه ځای په مابین کې نه رود واله او نه پل وي یعنی د فرات د دې څخه مقصد داسې و چې د فرات په غربي منطقه کې داسې ځای وګوري چې هوا یې د وچې مځکې هوا وي او د عربو پر طبیعت موافق ځای وي او د مدینې منورې څخه تر هغه ځایه رود یا واله او پل هم نسته نو سلمان او حذیفه رضی الله تعالی عنهما د عراق په مځکه کې ګرځېدل څو د کوفې و منطقې ته راورسېده چې هغه وخت وچ دشت و د کوفې د لفظ ترجمه یعنی ریګ چې شګې ورسره ګډې وي دغه ځای ته چې راورسېدل مناسب یې وبلی یو خو نهر ته نږدې و او بل ځکه او هوا یې د عربو د طبیعت سره برابره او مناسبه وه نو یې پر دغه ځکه لمونځ ادا کوي او اول هغه څوک چې کوپه کې لمونځ کړی دی سلمان رغدنهما پس الله عز وجل ته دعا وکړه ویل اللهم اجعلها منزلة ثبات یعنی الهی دغه مځکه د ثبات او ګرځې کم رضی الله ته دا خبر اوړي دغه ځای اختیار کوي سعد رضی الله تعالی عنه د لشکر مشران او قومندانان سره یو ځای کړه مشوره ورسره کوي هغو ویل هو دا ښه اختیار دی ښه ځای خوښ کړی دی بیا نو د هجرت په اوولسم کال د محرم پس کې ټول مسلمانان په کوپه کې سره یو ځای شول چې هغه دشت او خالکه وه نو د کوفې او د ولیې تر مابین یې دغه مځکه ټوله باغونه باغچې جوړ کړه چې د مسلمانانو دپاره ثروت او جایداد او منطقه هم داسې منطقه ده چې هوا یې دریابي هوا نه ده د عربو د طبیعت سره برابره وه واله اوبه زراعت میوې ټول شیان ورته موجود سوه بیا یې د کوفې د ښار په نقشه کولو شروع وکړه کوفې جوړ کړي چې د دغه جوړول د هغه لویو عمراني کارو څخه دی چې د عمر رضی الله تعالی عنه په زمانه کې سوی دی سعد رضی الله تعالی عنه د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه پرهنمایی یو نفر د ابو هوی بن مالک په نامه امر کوي چې ته د ښار نقشه جوړ کړه بې نظمه بې ترتیبه کار نه و چې هر یو شي هر چیرې هر قسم کو یا او دغه مځکه وګرځېدل د مسجد دپاره یې مناسب ځای وټاکي اوله شروع یې په مسجد وکړه د سعبی رضی الله تعالی عنه دپاره د مسجد و بلته د امارت یا ولایت تعمیر جوړ سو او بیا ښار پر سړکانو وویشل سو په ښار کې سړکان کشت سوه د عمومي سړکانو بر 30 متره فرعي بر 10 متره او هغه سړک په کوڅو کې و بر یې 40 متره و هغه لارې یا سړکان چې کورونه یې سره جلا کول 10 متره بر و په پوره ترتیب او تنظیم ښار وویشل سو نقشه ثابته سوه د کورو مځکې وویشل سوې د هر شي منطقه معلومه کړه سوه سعد رضی الله عنه په کې غږ وکړ چې اوس هر څوک چې کور یا تعمیر جوړوي جوړ دی کی په جوړولو شروع وسوه او اوس نو په عراق کې د مسلمانانو مرکز او د حکم ځای دغه کوفه سوه
مسلمانان د مدائن څخه کوفه ته را نقلیږي. کوفه په دغه ډول جوړه سوه. په عین دغه کال کې عمر رضی الله تعالی عنه عتبه ابن غزوان رضی الله تعالی عنه و بصرې ته ولیږي، او بصره هم د عمر رضی الله تعالی عنه په امر پر دغسې نقشه جوړه سوه. چې اوس نو بصره د شرقي منطقو دپاره مرکز او پایتخت سو. اوس چې مسلمانانو عمر رضی الله تعالی عنه په امر د خپل بند کړي، د شمال او جنوب ته متوجه سوه، د شمال و شمال او جنوب ته متوجه سوه، د شمال اکثره حصې فتح سوې، خو د بصرې و جنوب ته یو ښار پاته دی چې هغه اهواز دی. اهواز داسې منطقه ده چې اوسېدونکي یې عرب دي، خو حکم یې د فارسیانو په لاس کې دی، او حاکم یې هرمزان بلل کېدی. پخپله هرمزان عجبه قصه لري. هرمزان د اهواز پاچا بلل کېږي. نو اهواز ته متوجه سو، پښې منظم او مرتب کړي، لشکر یې جوړ کړی، غواړي چې د بصرې پر شاوخوا حمله وکړي. پخپله بصره نه بلکې اطراف یې، او حمله یې هم شروع کړه. عتبه ابن هرمزان چې د اهواز پاچا بلل کېږي او د مسلمانانو خطر یې ولیدی، نو اهواز ته متوجه سو، شی منظم او مرتب کړي، لشکر یې جوړ کړی، غواړي چې د بصرې پر شاوخوا حمله وکړي. پخپله بصره نه بلکې اطراف یې، او حمله یې هم شروع کړه. عتبه ابن غزوان رضی الله تعالی عنه چې د بصرې حاکم و، و عمر رضی الله تعالی عنه ته حال ولیږي، او په دغه خبر یې خبر کړي. عمر فاروق رضي الله تعالى عنه امر ورتوكي چې لشکر جوړ ک، او سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه ته هم حال ولیږي چې لشکر جوړ ک. سعد رضي الله تعالى عنه د نعيم ابن مسعود رضي الله تعالى عنه په مشري یو لشکر جوړ کی. نعيم خو به مو په یاد وي، په سیرت النبي صلى الله عليه واله وسلم کې قصه درته کړه. هغه سړی دی پخپل او نقشه اندق په غزا کې یهود او مشرکان سره جلا او بی اتفاق کړه. د دغه قصې د پاره د غزا وه دغه د دکر قومندان و چې د کوفې د طرفه و رهیسو. د مسلمانانو دوو لشکرو د اهواز پر تټ ور وکړ، د کوفې او بل د بصرې څرنګه چې د اهواز اوسېدونکي ټوله عرب وه. نعیم ابن مسعود رضی الله تعالی عنه ارتباط ورسره ونیوی. هغه د عربو مشران چې د هرمزان تر حکم لاندې وه حال ورلیږي، ارتباط ورسره، او په دې راځه چې د فرس سره خپل عهد مات کړي، او ټولو پر دې اتفاق ورسره وکړي چې په معینه ورځ کې به ټوله پر پارسیانو او هرمزان حمله کوي. په هغه معلومه سوې ورځ چې اوس هرمزان خپل لشکر د جنگ دپاره راایستلی دی، د یوه طرفه د کوفې لشکر د بله طرفه د بصرې لشکر حمله شروع کړه. چناب بره د اهواز عربو هم نافرمانی شروع کړه، او مسلمانانو وکولای سوای چې په دغه ورځ د مناظر شار او نهر تیری شار فتح کړي. هرمزان ته خبر ورسېدی چې د اهواز د منطقې دوه لوی شارونه د عربو او مسلمانانو په لاس کې سوه، او د هرمزان لشکر چې اکثره د عربو څخه وه متزد او سره واشل سو. هرمزان چې کس ولیدی مسلمانانو ته حال ورولیږي، صلح غواړي. دا هم د نعیم ابن مسعود رضی الله تعالی عنه دوهمه لوحې لوه چې کفارو ته شکست په ورکړي. اوله حیله د خندق په ورځ، او دوهمه په اهواز کې. هرمزان چې صلح وغوښتل، مسلمانانو هم پر صلح موافقه ورسره وکړه، او اهواز په صلح فتح سو. یعنی حکم د مسلمانانو دی، او کم کفار چې دلته اوسیږي مسلمانانو ته جزیه ورکوي.
بیانو د بصرې لشکر بصرې ته او د کوفې لشکر کوفې ته او مسلمانو یو نوی لشکر په اواز کې پرېښاوه چې هغه به د منطقې حاکم او ساتونکی وي. پس له څه وخته هرمزان ولیده چې مسلمانان ټوله ولاړه، فقط هغه یو کوچنی ټولۍ د هلته پاته ده، نور څوک نسته. نو یې خلق سره راټول کړه او د کردیانو څخه یې کومک وغوښتئ. هغو هم د هرمزان کومک وکئ او لشکر یې ورکئ. هرمزان دغه خلق سره یو ځای کړه او د صلحې پر ماتېدو یې اتفاق ورسره وکئ. حرقوس ابن زهیر د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په امر فورا خپل لشکر د اهواز پر طرف رهي کړي چې هغه د مسلمان ټولۍ چې هلته پته وساتي که نه وژل کړي. او عمر رضی الله تعالی عنه عتبه ابن غزوان هم امر کوي چې کومک یې وکړي. عتبه رضی الله عنه د خپل لشکر سره د اهواز پر طرف حرکت وکړي. هغه عرب چې د هرمزان سره یو ځای سوي وه او اوس یې بیا د مسلمانانو لشکرې ولیدې، پوه سوه چې وژل کېږو. ویل توبه مو ده، بیرته جزیه درکوو. حرقوس قبوله کړه. ویل صحیح ده، سره ده دې چې هغو هغه اوله وعده ماته کړې وه، نو بیرته ډیرو عربو دوهم وار بیا پر جزیه صلح وکړه او هرمزان دوهم وار بیا حیران پاتې سو. بیا یې مسلمانانو ته حال ولېږي چې صلح غواړم، جنګ نه کوم، بیرته جزیه درکوم. حرقوس د عمر و عمر رضی الله تعالی عنه ته حال ولېږي چې څه ورسره وکړم. هغه هم د صلح اجازه ورکړه. نو دوهم وار بیا د هرمزان سره پر صلح موافقه وسوه. په دغه وخت کې چې د مسلمانانو لشکرې بیرته خپلو ځایو ته ولاړې، عتبه ابن غزوان رضی الله تعالی عنه وفات سو او د بصرې حاکم او حکم او ولایت و ابو موسى الاشعري رضی الله تعالی عنه ته ورکړه سو. ابو موسى الاشعري رضی الله عنه والي مکړه سو. د اهواز د طرفه مسلمانان فارغ سوه، مګر یزدجرد چې اوس په ری کې دی خپل ځان آماده کوي او په نهاوند کې لشکرې سره یو ځای کوي او د اهواز و خلقو ته حال راولېږي چې موږ اوس د جنگ دپاره پوره استعدادات برابر کړي دي. موږ به د شمال د طرفه د نهاوند څخه حمله وکړو، تاسې مو د جنوب د طرفه کومک وکړئ. دلته بیا دا خبر نشریږي چې د اهواز خلق غواړي چې صلح ماته کړي او د اهواز د سبب هم هرانو د صلح ماتوي، ځکه د هرمزان تمع پیدا سوه چې کسرا ته په نهاوند کې 150,000 نفره راجمع سوي دي او هرمزان د صلح د ماتېدو اعلان وکړ. عمر رضی الله تعالی عنه د کوفې څخه یو لشکر ورته راولېږي او ویل دا وار به صلح نه قبلوي. نو د مسلمانانو او هرمزان په مابین کې جنگ شروع سو. مسلمانانو وکولای سوای چې هرمزان ته شکست ورکړي او هرمزان و تستر ته وتښتېدي. تستر په اهواز کې ډېر لوی ښار دی. د هرمزان پاته لشکر هلته سره یو ځای سو. د کوفې د طرفه نعمان ابن د کوفې د طرفه د نعمان ابن مقرن رضی الله تعالی عنه په قومندانۍ یو لشکر ورهي سو او د بطور ور از د منتب هم مسلمانانو سره ملګری سوه، چې د دغه ټولو لشکرو عمومي قومندان ابو صبره ابن ابي رهم رضی الله تعالی عنه جلیل صحابي و. دا له تستر سره یو ځای سوې. فارسیانو د تستر پر شاوخوا خندق کیندلی و. نو فارسیان چېرته د پخه یو نه ووتئ. ویل امان غواړم، مسلمانانو امان ورکړئ. هغه سړي ویل زه به هغه لار در وښیم چې د هغې لارې ته و تستر ته اورځي. هغه د اوبو لارې ور وښول چې هغه لار تر کلا او مځکه لاندې یوه واله تېره سوې وه او تستر ته ورننوتل. دلته نو برا ابن مالک رضی الله تعالی عنه وویل ما پرېږدئ، زه په اوبازي دغه ولې ته چې تر مځکه لاندې تېره سوې وه او هلته دننه په کلا کې راوتل. نو برای ابن مالک رضی الله تعالی عنه ویل ما پرېږدئ، زه ورلویږم، کلا ته ورننوځم، دروازه خلاصوم. خلقو ویل یا موږ پر تا بیریږو، مړ به سي. برای ابن مالک رضی الله تعالی عنه دعا وکړه، ویل الهي دغه دروازه زما په لاس خلاصه کړه او شهادت مې په نصیب کړه. دا اول وار دی چې برای ابن مالک رضی الله تعالی عنه د شهادت خواست کوي او دی د هغه جملې څخه و چې دعا یې نه ردېدل. د رسول صلی الله علیه و آله و سلم په شاهدی د مستجاب دعوه خلقو څخه و. د مخه تر دې چې خطرناک شروع وکړي
اصحاب کرامو حق فلیت د خدای پرستل زکه دوی په هدل چې دی شهید دی ولی د شهادت خواست وکي نو برا ابن مالک رضی الله تعالی عنه او د فدائیانو یوې ډلې چې مجزأ ابن ثور رضی الله تعالی عنه هم ورسره حرکت وکي او دغه ولیته چې تر مزکه لاندې تستر ته ورغلې وه ورولوېده هلا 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 څو وهغه حوض ته ورورسېدل چې دغه واله ورتله او دننه په کلا کې راپورته سوه هلته فارجب کې سوه څوک دې بانۍ ته حاضرېږي خیر فارسیانو حمله پر وکړه برا ابن مالک رضی الله تعالی عنه چې د دغسې حملو او جنګو عادت یې درلودی دی هغه څوک دی چې په یمامه کې د نیزو پر سرو و هغه باغ ته ورواوښتی کوم چې هلته د مسیلمة الکذاب لشکر محاصره سوی و او پس له څو اتیا زخمو یې دروازه خلاصه کړه نو اوس هم جنګ څو دی او د ده ملګري و دروازې ته ورورسېده او دروازه یې خلاصه کړه او برا رضی الله تعالی عنه په دغه جنګ کې شهید سو او د تستر د دروازو سره شخ کړه سو په ایران په فارس کې کم وخت چې فارسیانو ولیده چې دروازه خلاصه سوه په تیښته یې شروع وکړه او د تستر ټول ښار فتح سو بیا له هغه کلا څخه چې هلته هرمزان او ملګري یې پکښې یو ځای سوي وه هرمزان بیا و مسلمانانو ته حال ورولېږي چې صلحه غواړم مسلمانانو ویل یا بس ده درې واره مصلحه درسره وکړه ماته دې کړه هرمزان ویل د کلا څخه دروزم په دې شرط چې عمر رضی الله تعالی عنه ته به مې ورولي زما په باره کې چې هغه هر حکم کوي په راضي یم تاسې به زما په باره کې حکم نه کوئ مسلمانانو ویل عمر رضی الله تعالی عنه دې وژني هرمزان ویل د هغه حکم قبلوم خو تاسې به حکم نه راباندې کوئ مسلمانان موافقه ورسره وکړه نو هرمزان ځان تسلیم کوي او ټوله تستر فتح سو او پس له دغه د اهواز ټول ښارونه فتح کېدل یو په بل پسې فتح کېږي صلح غواړي نو اهواز هم ټوله فتح سو ابو صبره رضی الله تعالی عنه د هغه اتفاق په خاطر هرمزان و عمر رضی الله تعالی عنه ته ورولېږي چې احنف ابن قیس او انس ابن مالک رضی الله تعالی عنهما ورسره وه اوس نو د هرمزان قصه د عمر رضی الله تعالی عنه سره عجبه قصه ده مسلمانانو د هرمزان سره هغه د کالی هم راخستی وه ورونو هرمزان د فارس د منتقوي پاچاهانو څخه و لباس یې هم د پاچاهۍ و نو کم وخت چې مدینې منورې ته ورنږدې سوه هغه او ها کالی دا د دې دپاره چې د مدینې منورې مسلمانانو ته د خپلو فتوحاتو اهمیت ورښکاره کړي چې هلته څنګه پاچهان وه او موږ یې څنګه پاچهي ورنسکوره کړه نو یې په هرمزان هغه د ده لباس واغوستی چې د دې باج وریښمین ټوکره څخه جوړ سوی و او سره زر پکښې کار سوي و او هغه د ده تاج چې په یاقوتو او نورو غمیو شایسته سوی و ور پر سر کړي چې عمر رضی الله تعالی عنه او نور مسلمانان یې وویني د ماپښین وخت و چې دغه ډله مدینې منورې ته راورسېدل نو یې پوښتنه وکړه چې عمر رضی الله تعالی عنه چیرې دی ویل په مسجد کې دی مسلمانان ورته ګوري په تعجب کې دي چې پاچا یې راوستلی دی احنف ابن قیس انس ابن مالک رضی الله تعالی عنهما او دغه سړی چې د پاچاهۍ په لباس کې دي مسجد ته ورغله عمر رضی الله تعالی عنه په مسجد کې بیده دی هرمزان ویل عمر چیرې دی دلته خو څوک نسته دوی ویل هغه دی هلته بیده دی هرمزان ویل پیرهداران یې چیرې دي دروازوانان یې چیرې دي هغو ویل دی نه ردار لري نه دروازوان هرمزان شاید دی نبی وي بلکې نبی دی نه پیره نه دروازوان عادي ژوند دا نبی دی هغه دوه نفر ویل نبی نه دی بلکې د انبیاو فر قسم عمل کوي عمر رضی الله تعالی عنه راویښ سو او د هرمزان خبر یې ورته ووایه عمر رضی الله تعالی عنه ویل الحمد لله حمد هغه الله لروي چې دی او د ده امثال یې په اسلام ذلیله کړه بیا نو عمر رضی الله تعالی عنه امر وکړي چې دغه کالي ځینې ایسته کړي ایسته کړي دا د پیشن شیان زیږه کالي په واغوندي وروسته عمر رضی الله تعالی عنه خبرې ورسره کولې او هغه چې د دوی ترجمانی کول مغیره ابن شعبه رضی الله تعالی عنه د هغه فارسی زده وه عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویل د غدر نتیجه دې څنګه ولیده آخر امر د الله دی هرمزان ویل یا عمر
مج او تاسی په جاهلیت کې وو. الله مج او تاسی سره پرې ایښی وو، مج در باندې غالب وسو، یعنی په جاهلیت کې مج پر تاسی غالب وو. مگر اوس چې الله تاسی سره دی، تاسی را باندې غالب وسواست. وګوری هرمزان په حق پوهېدی، مگر عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویل په جاهلیت کې چې تاسی پر مج غالب وواست، د هغه سبب ستاسی اتفاق او زموږ بې اتفاقي وه، یعنی تاسی یو واست، قوت مو یو او موږ قبیله قبیله وو. بیا عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویل دغه چې څو واره دې خپله وعده ماته کړه، د هغه دپاره څه عذر او دلیل لرې؟ دا ولې صلحه به دې وکړه ماته به دې کړه؟ هرمزان ویل بیریږم، د مخه تر دې چې زه حال درته وایم ته به مې مړ کړې. عمر رضی الله تعالی عنه وویل یا مه بیریږه. هرمزان ویل اوبه راکړې. بیریدی هلک یې وچ و، خبرې یې نه سوای کولی. اوبه یې وغوښتې، اوبه یې ورته راوړې، مګر د اوبو لوښی پنډ زیږ لوی لوښی و. هرمزان ویل په دغه کې څوک څښلی سي؟ پاچا و، په زوکو ښایسته ګښته و، او دوی لوند خامنګۍ ورته راوړې. هرمزان ویل چې د تندې مرم په دغه کې نه ځم څښلی، یو کوچنی نازک لوښی راته راوړي. خیر، په نازک لوښی کې اوبه ورته راوړې، لوښی یې واخیستې، ریږدي اوبه نسي څښلی. عمر رضی الله تعالی عنه ورته ویل ویڅښه. خو د هرمزان د لاسه هغه لوښی ولوېدی. ویل بیریږم چې د مخه تر دې چې زه اوبه څښم ته به مې مړ کړې. عمر رضی الله تعالی عنه ویل اوبه وکړئ، مرګ او تنده مه پورې یو ځای کوئ. رغدن هو و هرمزان ته ویل ویڅښه، تر هغو دې نه وژنم څو اوبه څښې. هرمزان اوبه واخیستې او وې پاشلې. ویل ولې دې وپاشلې؟ هرمزان ویل زما اوبو ته ضرورت نه و، زما مقصد و چې امان درڅخه واخلم. رغدی الله تعالی عنه ویل زه و تا ته امان درکوم؟ وژن. هرمزان ویل تا امان راکړي؟ ویل ما هیڅکله امان نه دی درکړی او نه درکوم، ته درواغ وایه. انس بن مالک رضی الله تعالی عنه چې د هرمزان د لارې ملګری و، هغه ویل یا امیر المؤمنین دی رښتیا وای، تا امان ورکی. عمر رضی الله تعالی عنه ویل یا انس زه د براء ابن مالک و قاتل ته امان ورکوم، زه د مجزاء ابن ثور و قاتل ته امان ورکوم. مجزاء ابن ثور رضی الله تعالی عنه هم د هغه فدائینو سره په تستر کې شهید شوی و. والله یا انس د وتلو لار به را پیدا کوي کله و تا ته جزا درکوم، څنګه مې امان ورکوي؟ انس رضی الله تعالی عنه وویل یا امیر المؤمنین تا ویل تر هغو دې نه وژنم چې حال راته وایه، او بیا دې ویل تر هغو دې نه وژنم تر څو اوبه څښې، دا د ده دپاره امان دی او دی اوبه نه څښي. د مجلس نورو ناستو خلقو هم دغه وویل چې ستا دا لري. رضی الله تعالی عنه و هرمزان ته وکتل ویل خطا دې استلم، او په والله زه بېله مسلمانه و بل چاته نه خطاوځم، زه دې وژنم، امان مې نه دی درکړی. هرمزان ویل بېله مسلمانه و بل چاته نه خطاوځې؟ اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله. مسلمان سو. اوس عمر رضی الله تعالی عنه اریان سو، غواړي چې مړی کړي، او دا سړی چمباز و. نو عمر رضی الله تعالی عنه امان ورکړي. هرمزان مسلمان سو، او نور یې الله عز وجل په زړه عالم دی. د عمر رضی الله تعالی عنه د دغه موضوع څخه چې اهل ذمه لکه هرمزان او د پسې ماته فکر کړي چې مسلمان خو به ظلم نه کوي چې اهل ذمه دې ته مجبوره کړي چې هغه خپله وعده ماته کړي. نو یې ډلې او ناتو وویل شاید مسلمانان به ظلم کوي چې اهل ذمه دې ته مجبوره کیږي چې عهد مات کړي. ډلې ویل د مسلمانانو بې له وفا بل شی نه دی را معلوم، یعنی په ظلم یې نه یو خبر، خو پر هغه خپلو وعدو وفا کوي. عمر رضی الله تعالی عنه وویل نو ولې داسې پېښه شوه چې اهل ذمه پرله پسې خپلې وعدې ماتې کړې؟ اول دغه هرمزان یو وار، دوه واره، درې واره خپله وعده ماته کړه، څه شي و دغه کار ته مجبوره کاوه؟ احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه وویل یا امیر المؤمنین تا موږ منع کړو چې د فارس په شارو کې نور هم مخته ولاړ سو، منع دې کړو چې نور هم په یزدجر پسې د شرق پر طرف ولاړ سو، او د فارس پاچا یزدجر په دوی کې موجود دی، هغه یې و جنګ ته تحریک کوي، او تر هغو به جنګونه راسره کوي چې پاچا یې په دوی کې موجود وي.
او تا ولیدل چې موږ د دوی څخه شی نه اخلو مگر د دوی پاچا هغه څوک دی چې دوی را پیره به د دوی دغه حال یعنی سبا یاغان نو تر آخره به د دوی دغه حال وي تر څو ته اجازه راکوې چې نور هم مخته ولاړ سو یعنی دا چې ته اجازه نه کوې چې د شرق پر طرف نور هم مخته ولاړ سو او ټوله ملک تر پښو لاندې نکو زموږ به دغه حال وي هغه پاچا یې را باندې راپورته کوي عمر رضی الله تعالی عنه وویل صدقتني رښتیا دې راته وویل نو یې امر وکړ چې هو نور هم د مشرق پر طرف مخته ولاړ سي او د فارس ټوله مځکه لاندې کړي د کسرا ټوله پاچاهي ونیسي وروڼو د کسرا په پاچاهي کې خراسان دغه اوسني نوي اسلامي جمهوریتونه دغه چې اوس د روس څخه آزاد سو او شاوخوا یې چې الباب ورته ویل کېده الباب د روسیې او ارمینیا په مابین کې دغه ټوله منطقه الباب ده سند او پاکستان تر هند دا ټوله منطقه د فارس شارونه وه دغه ټوله د کسرا پاچاهي وه نو عراق ایران خراسان چې افغانستان پکښې دی پاکستان سمر تاجکستان تر روسیې پورې دغه ټوله د فارس تابع وه کسرا یې پاچا و پس له دغه واقعې څخه عمر فاروق رضی الله تعالی عنه امر وکړ چې هو ټوله فارس فتح کړي تر دغه امر وروسته هغه اول لوی جنگ د نهاوند جنگ دی او بیا نو نور پرمختګ پسې شروع سو اوس به د نهاوند د جنگ تفصیل او د فارس د پتحن هغه فتوح بیان درته وکړو کوم چې د جزیرة العرب وسوه لکه اردن سوریه بیت المقدس مصر چې دغه بیت المقدس چې دغه ټول ته شام ویل کېږي او مصر چې دا هم ډېرې لوی فتحې او بری دي خو اول د فارس او نهاوند بیان درته کوو اوس چې په فارس کې دا ټوله فتوحات وسوه نو د هغه فیصله کوونکي جنګ چې د فارس د فتحې په تاریخ کې پیښ شوی دی مقدمات شروع کېږي چې هغه د نهاوند جنګ دی پس له دغه ټولو فتوحاتو چې مسلمانانو په فارس کې حاصل کړه اوس نو بل شی نه دی پاته بې له دغه څخه چې مسلمانان د فارس د هغه لوی لشکر څخه ځان فارغه کړي هغه لشکر چې په نهاوند کې په ډېر لوی عدد سره جمع کېدی ځکه یز د جرد د فارسانو پاچا د ټولو هغه کسانو چې د ده متابعت یې کاوه په راټولولو او یو ځای کولو شروع وکړ ویل په نهاوند کې سره یو ځای سي نهاوند په غرو کې یوه ډېره لو کلا وه چې د همدان په جنوب کې واقع ده د دغه لشکر او جنگ د پاره یې عمومي قومندان فیروزان وټاکل د خراسان سند الباب والیان هم د یزدجر د کومک د پاره راغله د هر ځای څخه کومکونه سره یو ځای کېدل تر څو چې په نهاوند کې 150,000 جنګي عسکر سره یو ځای سو سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه چې ولیدل چې د کفارو د لشکر عدد ډیر زیات دی او بیا په غره کې په کلا کې دي نو یې عمر رضي الله تعالى عنه ته حال ولیږي کومک او مدد ځینې غواړي په دغه وختو کې د کوفې څخه یوه ډله مدینې منورې ته تللې وه چې د سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه څخه یې شکایت و عمر رضي الله تعالى عنه ته یې شکایت کاوه هغه سعد چې اوس د کوفې امیر دی عمر رضی الله تعالی عنه په فکر کې سو چې د دغه موضوع او شکایت په باره کې تحقیق وکړي او که اوس د هغه لوی جنگ په خاطر پریږدي چې دغه امیر د هغه د پاره تیاری نیسي او باید و هغه امیر ته په دغه وخت کې هیڅ تشویش نسی پیدا او د عمر رضی الله تعالی عنه ټوله توجه باید د هغه په کومک کې وي د نورو خلقو خدا عادت دی چې دغسې کوچني شکایتونه د دغسې لوی موضوع په مقابل کې هیروي وای ته ودرېږه چې یو وار د دغه لوی مشکل څخه خلاصم مگر عمر رضی الله تعالی عنه وویل یا والله داسې شیان ما د دې څخه نسي معنا کولای چې د مسلمانانو په شکایت کې د تحقیق وده کم نو یې امر وکړي چې د کوفې د خلقو د شکایت دې تحقیق وسي او د دغه تحقیق امیر یې محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنه وټاکه محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنه کوفه ته ولاړی په تفصیل سره تحقیق شروع کړ په ټوله تحقیق کې د ټولو هغه شیانو څخه کم چې سعد رضی الله تعالی عنه په متهم سوی وو د سعد رضی الله تعالی عنه براءت ثابت شو کم وخت چې د سعد رضی الله تعالی عنه براءت
او پاکی ثابت اسو نو عمر رضی الله تعالی عنه د دپ معزولولو امر وک پس له براءت پس له پاکی معزولک او عمر رضی الله تعالی عنه ول دوالی او رعیته فما بین کی حسد او عداوت نغور ولک سعد رضی الله تعالی عنه پر خپل ولایت پاتسی د حق خلق ندی خوش او ده غو دی ندی خوش حال دا چې دوالی او رعیته فما بین کی باید ش علاقه موجوده وی او اوس پس له دغه تهمتو او دغه تحقیق دغه رب او علاقه ته خلل پیښو نو ځکه سعد رضی الله تعالی عنه پس له براءت معزولک او د دپ عوض کې نعمان ابن المقرن رضی الله تعالی عنه د کوفې والی او د فارسیانو سره د جنگ عمومي قومندان وټاکه نعمان رضی الله تعالی عنه د لشکر سره په خپله ونهاون ته رهیس او د شاوخوا د هر ځای څخه کومک وغوښتئ خاصتا د اهل کوفې څخه چې کومک مې وکړئ او د اهواز و خلقو ته یې وویل هغه اهواز چې لږ مخکې مو د هغه د فتح بیان درته وکړئ نو اهل اهواز یې امر کړه چې تاسې لارې بندې کړئ نور کومک مه پرېږدئ چې و نهاون ته ورسېږي ولې هر څونه چې د نهاون د لشکر عدد ډېرېږي هغو نه مشکل لویږي او اهل اهواز هم د دغه وظیفې په اجرا کولو شروع وکړه اوس نو نعمان رضی الله تعالی عنه د نهاون پر طرف پور روان دی او هغه منطقې ته ورسېدی چې نور نو تر نهاونده د درو ورځو لار پاته وه نو یې د دغه ځای څخه درې نفره د نهاون پر طرف ولېږل چې دا درې نفره طلیحه ابن خویلد الاسدي عمر ابن معدي کرب او عمر ابن عبید وه ویل تاسې بلارسی لار وګوري چې کمینونه خو به نه وي لشکر خو به نه وي را روان دا درې نفره رهیس وه عمر ابن عبد تر یوې ورځې تک وروسته بیرته را وګرځېدی نعمان رضی الله تعالی عنه پوښتنه ځینې وکړه څه شی دې ولیده هغه ویل هیڅ شی نه وه ویل نو ولې بیرته راغلې ویل یوه ورځ او شپه مې تک وکړئ هیڅ شی نه وه او مځکه هغه څوک وژني چې پکښې نابلده وي یعنی څوک چې په یوه مځکه کې نابلده وي لارې نه وي ور معلومې ورکېږي او هلاکېږي په دغه مې کفایت وکړئ او بیرته را وګرځېدم ویل ملګري دې څه سوه ویل هغه ټینګ وه نور هم پسې بلاړه طلیحه او عمر دوې ورځې تګ وکړئ عمر ویل بس نور نو کافي دي د دوو ورځو لار مو ووهل څوک نسته نه لشکر سته نه کمینونه عمر ابن معدي کرب هم بیرته را وګرځېدی مگر طلیحه نور هم مخته پسې بلاړې تر څو په خپله نهاون ته ورسېدی او هلته د نهاون پر شاوخوا وګرځېدی معلومات یې وکړه دا نو بیرته را رهیس و نعمان رضی الله تعالی عنه یې په ټوله حالاتو په تفصیل خبر کړ او ویل ستا او د دوی په مابین کې داسې شی نسته چې هغه دې زموږ نه وي خوښ تر نهاون د لار فارغه ده نعمان رضی الله تعالی عنه لشکر په حرکت امر کړ پر لارې بېله راحته د بل شي دپاره توقف او درېدل نسته تر څو نهاون ته ورسېدل او نهاوند یې محاصره کړ د نهاوند د کلا پر شاوخوا فارسیانو خندق کیندلی و او په خندق کې لوی لوی اورونه بل کړي وه چې مسلمانان نسوای ورتلای خو بعضې ځایونه یې کوچنۍ لارې پرې ایښې وې نو فارسیان راوځي جنګ کوي او بیرته خپلو کلاو ته ځي د چهارشنبې پنجشنبه جمعې په ورځ جنګونه وسوه مګر بې نتیجې بیا نو نعمان رضی الله تعالی عنه د لشکر قومندانان سره راټول کړه پس له مشورې یې یوه لویه عظیمه نقشه جوړه کړه او قعقاع رضی الله تعالی عنه یې د هغه نقشې په عملي کولو مکلف کړ نو په هغه معینه ورځ چې فارسیان د جنګ دپاره راووتل قعقاع رضی الله تعالی عنه د خپله لشکره سره ډېر شدید جنګ ورسره شروع کړ پس له څه وخته جنګه قعقاع رضی الله تعالی عنه شکست وخوړی پر شا ولاړی د مسلمانانو تر لشکر تیر سو نعمان رضی الله تعالی عنه نور مسلمانانو ته امر وکړي چې حمله مه کوئ ارام ودرېږئ فارسیانو چې د مسلمانانو شکست ولیدی چې پر شا ځي او دا شکست د جسر د جنگ څخه تر اوسه اول شکست دی چې مسلمانان یې خوري او پر شا ځي فارسیان نور هم دلاور سوه او د نهاون د کلاو څخه په زرو زرو فارسیان پسې راوځي او د قعقاع پر لشکر حملې کوي قعقاع پر شا ځي مسلمانان غواړي چې پر فارسیانو حمله وکړي خو نعمان رضی الله تعالی عنه د حملې اجازه نه ورکوي د قعقاع او فارسیانو په مابین کې دغه جنګ تر ماپښینه دوام وکړي
دغه نور مسلمانان یې کومک نه کوي او قاقا د شکست په حال کې دي. کم وخت چې مسلمانانو د ماپښین لمونځ ادا کړي، نعمان رضی الله تعالی عنه د حملې امر وکړ. دلته مسلمانانو یو ځایي حمله شروع کړه او هلته د قاقا هغه مات شوي لشکر هم په حمله شروع وکړه، چې دا هغه د مسلمانانو نقشه وه چې نعمان رضی الله تعالی عنه او نورو قومندانانو جوړه کړې وه، چې یو خو به پارسیان د کلاوو څخه رالیرو کړو او بل به یې تر ماپښینه پورې ستړي کړو او بیا به په یوه ور حمله پرې وکړو. دلته نو لوی جنګ شروع شو. مؤرخین وایي چې دا جنګ د قادسیې تر جنګ شدید و. نعمان رضی الله تعالی عنه د مخه سو، د جنګ اداره په خپله کوي او پر پارسیانو یې حمله وکړه. ډېر قوي او شدید جنګ یې کاوه، کوشش کوي چې د نهاوند و کلاو ته ورننوځي تر څو و کلاو ته ورنږدې سو. او ویل که زه شهید سوم، بیرغ د حذیفه ابن الیمان رضی الله تعالی عنه واخلي او پر کلاو رهي سو. تر هغو یې جنګ وکړي څو شهید سو رضی الله تعالی عنه. نو نعمان ابن المقرن رضی الله تعالی عنه د نهاون په دروازه کې په ایران کې شهید سو. په مسلمانانو کې دا خبر نسو نشر، څوک نسو خبر، ولی دی ډیر لیرې مخته تللی و، د لشکر څخه لیرې و، او د ده سره فقط یو څو نفره د ده ملګري ورسره وه، چې په هغو کې د ده ورور نعیم ابن المقرن رضی الله تعالی عنه هم و. نعیم پر نعمان رضی الله تعالی عنه یو پټو واچاوه، د هغه جسد یې پټ کړي، ویل چې څوک یې ونه پیژني او دا خبر په لشکر کې نشر نسي چې قومندان مو شهید سو. او بیرغ یې و حذیفه رضی الله تعالی عنه ته ورکړي. بیرغ پورته دی او جنگ دوام لري. دې جنگ تر شپې دوام وکړي. مسلمانانو د شپې هم جنگ کاوه، څو د شپې په راتګ سره پارسیانو شکست وخوړي. اوس چې تاریکه هم ډېره سوه او د مسلمانانو حملې هم شهیدې دي، فارسیان تښتي خو د تېښتې لار نه لري، ولی دوی چې د نهاوند پر کلاو هغه خندق راګرځولی و او په هغه خندق کې اورونه بل کړي وه، ویل چې مسلمانان رانسي، اوس هغه خندق او اور د دوی د تېښتې لار بنده کړه. د حملو او تاریکۍ په خاطر هغه کوچنۍ او پټې لارې چې فارسیانو درلودې هغه هم ځینې ورکې سوې. نو یا به وژل کېده او یا به اور ته لوېده. فارسیانو لوی شکست وخوړی، خو هغه د دوی قومندان فیروزان ژوندی پاتې سو او همدان ته وتښتېدی. حذیفه رضی الله تعالی عنه دغه فتحه پسې پوره کړه او ټوله نهاوند فتح سو، د مسلمانانو تر تسلط لاندې سو. بیا نو حذیفه رضی الله تعالی عنه چې اوس د مسلمانانو د قواو قومندان دی، صائب ابن الاقرع رضی الله تعالی عنه مدینه منورې ته ولېږي چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته د دغه لوی فتح زیری او خبر ورکړي. صائب رضی الله تعالی عنه چې مدینه منورې ته ورسېدی، عمر رضی الله تعالی عنه ورته ویل څه خبر دې راوړی دی؟ ویل فتحه، فتحه راغله، الله عز وجل فتح در نصیب کړه او لو فتحه، یعنی د پارسیانو هغه آخري او قوي لشکر مات سو او نعمان رضی الله تعالی عنه شهید سو. عمر رضی الله تعالی عنه وژړل، ډېره ترخه او شدیده ژړا یې وکړه، حتی آواز یې پورته سو او د ژړا د شدت څخه یې اوږې غورځېدلې. سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه ناست و، غواړي چې پر عمر رضی الله تعالی عنه دغه غم کم کړي. نو ویل یا امیر المؤمنین، بی له نعمانه څخه بل داسې څوک نه دی شهید سوی چې هغه دې معروف او مشهور وي، یعنی د پهلوانانو څخه د اصحاب کرامو څخه فقط یو نعمان رضی الله تعالی عنه شهید سوی دی، نور ټوله خلق چې شهیدان سوی دي غیر مشهوره خلق او تابعین دي. د عمر رضی الله تعالی عنه نور هم ژړا زیاته سوه، ویل هغه د مسلمانانو ضعیفه طبقه وه، مگر هغه ذات چې دوی په شهادت مکرم او مشرف کړه هغه یې مخان او نسب پیژني، او هغه خلق به د عمر په پیژندګلوي څه وکړي؟ یعنی الله عز وجل هغه خلق پیژني، د عمر پیژندګلوي هغو ته څه فایده نه رسوي. که زه پیژنم که نه پیژنم، دا دواړه و هغو ته یو دي، عزت او شرف خدا دی چې الله عز وجل یې پیژني. او د نهاوند فتحه فتح الفتوح وبلل سوه، ځکه پس له دغه شکسته و فارسیانو ته د یادولو وړ قوت او طاقت نسو پاته. دا هغه آخري فیصله کوونکی جنگ و. اگر چې تر نهاوند وروسته نور هم ډېر جنګونه سوي دي، خو هغه فیصله کوونکی جنگ د نهاوند و. هغه فارسیان چې د فیروزان سره وتښتېدل په همدان کې سره یو ځای سوه.
حذیفه رضی الله تعالی عنه په دغه تښتیدلي فارسیانو پسې د نعیم ابن المقرن رضی الله تعالی عنه په قومندانۍ یو لشکر ولېږي. فارسیان یې په حمدان کې محاصره کړه او هغو د صلح غوښتنه وکړه. نو حمدان په صلح فتح سو. مسلمانانو د ری پر طرف حرکت وکړي. ری و تهران ته نږدې واقع دی. کم وخت چې د ری خلق د مسلمانانو په راتک خبر سوه، هغو هم صلح وغوښتل. ری هم په صلح فتح سو. مسلمانانو د شمال پر طرف د خراسان و خواته حرکت وکړي. د عراق او خراسان په مابین کې د قومس منطقه ده، هغو هم صلح وغوښتل. قومس هم په صلح فتح سو. مسلمانان نور هم د فارس په شمال کې مخته پسې ولاړه، څو جرجان ته ورسېدل، هغه هم په صلح فتح سو. او بیا د شرق و طرف ته رهي سوه، د فارس په شمال شرق کې و تبرستان ته ورغله، هغه هم په صلح تسلیم سوه. او بیا دغه لشکر و اصفهان ته ورسېدی. د اصفهان خلقو جنگ وکړي، خو مسلمانانو شکست ورکړي. هغو چې شکست ولیدی صلح یې وغوښتل، او بیا اصفهان په صلح فتح سو. دا ټوله فتوحات د فارس په مځکه او شارو کې دي. د فارس ټوله شارو د مسلمانانو په تورو سقوط وکړي او فتح سوه. مگر په هغه وختو کې د فارس ټوله پاچهي او مملکت یوازې عراق او ایران نه وه، بلکې دغه اسلامي جمهوریتونه چې دا اوس د روسیې څخه آزاد سوه په فارس کې شامل وه. افغانستان او د ایران شرقي منطقه ټوله د فارس تابع وه. حتی نیم پاکستان چې سند ورته ویل کېږي، دا هم د کسرا پاچهي وه. او د شمال د طرفه د ترکانو تر وطنه پورې په فارس تعلق درلودی. او شمال شرق یې تر چینه رسېدی، یعنی د کسرا د پاچهي حدود هند، چین، ترک او جزیرة العرب وه. اوس یوازې عراق او ایران فتح سو، مگر هغه نور پاته مملکت تر اوسه د اردجر په لاس کې و. عمر رضی الله تعالی عنه خو یوازې د عراق او یو څه ایران په فتح کېدو کفایت کړی و. مگر هغه د مخه چې مو د هرمزان قصه درته بیان کړه، چې احنف ابن قیس و عمر رضی الله تعالی عنه ته مشوره ورکړه، ویل تر څو چې یزدجر موجود وي پر موږ به خلق راپورته کوي، چې پاچا یې موجود وي همیشه به دوی د هغه په تحریک صلح ماتوي. نو اجازه راکړه چې د فارس ټوله مملکت فتح کو او یزدجر ختم او فیصله کو. عمر رضی الله تعالی عنه هم په دغه مشوره قانع سو او امر یې وکړ چې هو د فارس ټوله مملکت په هغه خپله پراختیا سره فتح کړي. نو هغه و چې د هجرت د اتلسم کال په شروع کې د احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه په مشوره پر نور فارس حملې شروع سوې، لکه څرنګه چې مخکې مو درته ویلي وه چې ابو موسی الاشعري رضی الله تعالی عنه د عمر رضی الله تعالی عنه د طرفه د بصرې والي و، او د هغه ټولو لشکرو عمومي قومندان و، کم چې په پارس کې فتوحات او جنگ کاوه. اوس پس له دغه فتوحاتو څخه اول لشکر د مسلمانانو چې حرکت وکړي، هغه لشکر و چې د آذربایجان و طرف ته رهي سو. آذربایجان په خپله یو لوی مملکت بلل کېږي چې و تبریز ته نږدې واقع دي. ابو موسی رضی الله تعالی عنه د دغه لشکر امیر بکیر ابن عبدالله وټاکي، او هغه فارسیانو چې په دغه نور فارس کې شکست خوړلی و په آذربایجان کې سره یو ځای سوي و، چې مشر او قومندان یې اسفندیار د رستم ورور و. کم وخت چې مسلمانانو لشکر هلته آذربایجان ته ورسېدی، فارسیانو ډېر بد او سخت شکست وخوړی او اسفندیار بندي ونیول سو. بکیر ابن عبدالله غوښته چې اسفندیار ووژني، خو اسفندیار ورته وویل صلح دې خوښه ده که جنگ؟ بکیر ویل صلح. ورونو تاسو وګوري، مسلمانانو جنگ نه غوښتي او نه د جنگ د پاره راوتلي وو. د مسلمانانو اصلي مقصد اعلاء کلمه الله، دا ټوله قربانۍ تکالیف او زحمتونه په دې خاطر وه چې د لا اله الا الله کلمه لوړه او دین د اسلام نشر. جنگ او غنیمتونه یې نه وه مقصد. هغه چې غنایم غواړي هغه جنگ کوي، ولی په صلح کې غنیمتونه لږ او په جنگ کې ډیر وي. نو د مسلمانانو حرص پر صلح و. نو خود بکیر رضی الله تعالی عنه ویل صلح مې خوښه ده. اسپندیار ویل چې صلح دې خوښه ده نو ما مه وژنه، ولی که زه صلح درسره ونه کړم آذربایجان صلح نه درسره کوي. نو یې اسفندیار نه کوي مړ او د ځان سره یې بندي وساتی. هلته ابو موسی الاشعري رضی الله تعالی عنه یو بل لشکر هم د کومک په ډول راولېږي، چې قومندان یې ابو دجانه سماک ابن الخرشه رضی الله تعالی عنه.
ابو دجانه خو بنوش پیژنی چې د احد په غزا کې د رسول صلی الله علیه و الی و سلم تر د هغه په حق واخسته چې الحق ور ادا کوم او ابو دجانه هغه سړی دی چې د مسیلمه الكذاب و باغچې ته ورننوتی او پر مسیلمه الكذاب یې د تورې واری وکړ نو مسیلمه الكذاب د حب د هغه مریی او د ده په واسطه ووژل سو نو دغه ابو دجانه چې د اهل بدر څخه دی د دغه لشکر قومندان و نو د مسلمانانو دغه لشکر یې سره یو ځای سوې او د آذربایجان پر طرف یې حرکت وکړي اسفندیار به د آذربایجان و خلکو ته حال ورلیږي چې تسلیم سي صلح وکړي جنګ نه سي ورسره کولی د اسفندیار د دغه مشورو په خاطر آذربایجان تسلیم سو او تاسې پوهیږئ چې آذربایجان په خپله یو کامل دولت او مملکت دی او تسلیم سو د مسلمانانو د حکم تابع سو او عتبه ابن فرقد رضی الله تعالی عنه یې د هغه ځای حاکم وټاکي اوس نو بکیر نور هم مخته ولاړی د باب پر طرف رهي سو او باب خو مو درته ویلي وه چې هغه منطقې ته ویل کېده چې د روسیې ایران او ارمینیا په مابین کې ده دغه منطقه باب ورته ویل کېده اوس بکیر رضی الله تعالی عنه و دغه منطقې ته ورده مخه سو مگر د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د اوامرو انتظار باسي چې پر رهیسم چې پر ور رهیسم او که صبر وکړه عمر رضی الله تعالی عنه یو بل لشکر هم ور ولېږي چې قومندان یې سراقه ابن عمر رضی الله تعالی عنه او د دغه لشکر د مقدمې قومندان عبدالرحمن ابن ربيعه او عمر رضی الله تعالی عنه و سراقه ته وویل چې ته د دغه لشکرو عمومي قومندان یې نو سراقه د باب و طرف ته حرکت وکړي شهر راس چې د باب پاچا چې د باب پاچا و هغه هم خپل لشکر برابر کړي او په عین حال کې د مسلمانانو د لشکر پر طرف جاسان ولېږل پس له معلوماته دا ورته معلومه سوه چې د مسلمانانو داسې قوم دی چې مسلمانان داسې قوم دی چې مرګ غواړي نو یې حال ور ولېږي چې صلح غواړم باب چې جلا مستقله لو منطقه وه صلح غواړي او تسلیمیږي عبدالرحمن ابن ربيعه چې د مقدمه قومندان و پس له مشورې د خپل امیر سره پر صلح موافقه ور سره وکړه او باب په صلح فتح سو سراقه ابن عمر رضی الله تعالی عنه چې د دغه لشکرو عمومي قومندان و شاوخوا یې ټولیانې لیږلې چې پاته منطقې هم فتح کړي په دغه جمله کې د ارمینیا او قفقاز غرونه هم فتح کړه سوه د مسلمانانو د لشکر مرکز او په خپل لشکر د باب په منطقه کې و او د دغه شاوخوا ټول ځایونه په سریو فتح کړه په دغه وختو کې د مسلمانانو د لشکر عمومي قومندان سراقه ابن عمر رضی الله تعالی عنه وفات سو د ده په عوض کې هغه د مقدمې قومندان عبدالرحمن ابن ربيعه د لشکر عمومي قومندان وټاکل سو او بیا د عمر رضی الله تعالی عنه د طرفه امر را ورسېدی چې نور هم د شمال پر طرف مخ ته ولاړ سي او پر ترکانو حمله وکړي ولی مسلمانان د فارس په شمال کې د فارس و آخري حدودو ته ورسېدل نور نو د ترکو مځکه او حکومت دی عبدالرحمن ابن ربيعه رضی الله تعالی عنه د ترکانو په مځکه د لشکر سره ورننوتی څو و انابول ته ورسېدی چې دغه منطقې د فارس و شمالي طرف ته د ترکانو ښارونه دي ترکانو نه لشکر جوړ کړی و نه مقاومت وکړي او نه د مسلمانانو مخ ته ودرېده ولی دوی ولیده چې فارس غوندې مملکت په هغه خپل ټول قوت او طاقت د دوی سره مقابله نه وکړه او نه ورته ټینګ سوه نو موږ څه شو عبدالرحمن ابن ربيعه په ترکیه ننوتی تر څو نیمه ترکیه تر تسلط لاندې راوستل انابول ټوله فتح سو او هلته هم د مسلمانانو خپل والیان او حاکمان ودرول دا د شمال پر طرف د مسلمانانو پرمختګ و او د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په امر نور پرمختګ منع سو ویل بسته په ترکیه کې خو د فارس د شرق پر طرف پرمختګ جاری او روان و مسلمانان د خراسان او افغانستان پر طرف ورتله او عمر رضی الله تعالی عنه هغه طرف ته د رسول صلی الله علیه و آله و سلم صحابی او ملګری احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه ولیږي ځکه هلته په خراسان کې د مروه په منطقه کې یزدجرد ورونو د تاریخ په کتابو کې مروه او مروه رود ذکر سوی دی
چې هغه په حقیقت کې دغه د نن ورځې فرا او پراروج چې شاید هغه وخت مروه بلل کېده، نو زه اوس د مروه پر ځای فرا وایم چې ښه په پوه سو. نو یزدجرد په خپله په فرا کې اوسېدی او لشکر یې برابرولې. نو عمر رضی الله تعالی عنه احنف ابن قیس و دغه طرف ته ولېږې، او احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه هم د فرا پر طرف رئیس و څو وهرات ته ورسېدی او هرات یې فتح کړي. فرا خو تر هرات وروسته وه. یزدجرد ته چې دا خبر ورسېدی چې هرات فتح سو، نو فرا یې پرېښول، نور هم پر شا ولاړې څو فرارود ته ورسېدی. احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه نور هم مخته پسې ولاړې. یزدجرد وبېرېدی چې دا خلق نه درېږي او نه بسېده لري، نه مې پسې پرېږدي. نو یې د نورو ملکو د پاچاهانو سره ارتباط ونیوی، کومک ځینې غواړي. د سند، چین او ترکانو پاچاهانو ته حال ولېږي، ویل کومک مې وکړي، د مسلمانانو مخ ونیسي که نه پر تاسې هم در روان دي. د مسلمانانو داسې لشکرې دي چې نه څوک مخته درېدلی سي او نه دوی بسوي. ورونو، دغه ټوله فتوحات، دغه ټوله ښارونه او ملکونه تر څلورو کلو په کمه موده کې ونیول سوه. د فارس هغه عظیمه پاچاهي په څلورو کلو کې سقوط وکړي. دا نه چې یوازې فارس، بلکې د ترکانو نیم مملکت په دغه څلورو کلو کې ورسره فتح سو. په عین دغه وخت کې اردن، سوریه، فلسطین چې شام ورته ویل کېده او مصر، دا هم فتح کېږي. نو خود یزدجرد د نورو و نورو پاچاهانو ته حال ولېږي چې د خپلو ځانو په خاطر زما کومک وکړي، که نه تر ما وروسته ستاسې نوبت دی. دلته نو د یزدجرد د کومک دپاره د سند، چین او ترک پاچاهانو لشکرې راولېږلې. احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه په دغه خبر سو چې د یزدجرد د کومک دپاره د نورو خارجي ملکو څخه لشکرې راځي. نو ده هم حال ولېږي چې کومکي لشکر راولېږي. د احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه د کومک دپاره د کوفې او مسلمانانو د نورو ښارو څخه هم کومکي لشکر رارهي سو. د مخه تر دې چې دواړو طرفو ته کومکي لشکرې راورسېږي، احنف ابن قیس وردمخه سو. فرا یې هم فتح کړه، هغه چې یزدجرد پکښې و، او د هرات د فتحې په خبرېدو فرارود ته ځینې ولاړ. یزدجرد ته چې دا خبر ورسېدی چې فرا هم فتح سوه، فرارود یې هم پرېښاوه، بلخ ته ولاړې. احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه نور هم پسې وردمخه سو، فرارود یې هم فتح کړي. یزدجرد نو اوس شرمیږي، ولې هر ښار چې فتح سي دی نور هم شاته ولاړ سي. دا وار شاته نه ولاړې، په بلخ کې پاتې سو. خو تر اوسه هغه خارجي لشکرې چې د ده د کومک دپاره راروانې وې نه دي رارسېدلي. نو یې په هغه خپل موجود لشکر د مسلمانانو سره جنګ شروع کړي. خو په آخر کې یزدجرد د احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه د قواو څخه شکست وخوړي. یزدجرد لشکر پرېښاوه، دی په خپله وتښتېدی ماوراء النهر ته ولاړې، یعنی د اموتر دریاب واوښتی. کم وخت چې دی محترم ورونو، پاته قصه به په شپږم نمبر فته کې واوري انشاء الله تعالی. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. وما تو